calçado molho grande. Alguém era esse calçado grande. دې سره ټری یو لک کدا تاسو لري دا په 120 تاسو لري شي کنه دا ګډان دا یو لک او یو 120000 روپے هغه گزاره لکه گزارو به قسم رکھی بیا ما خيري جي لگا سو له و شي 1000 روپے ماشومان لامبي سین ګرمۍ ډېره زیاته شوې ده دا ماشومان نګر یخنۍ کښې ډېره ده ګرمۍ وګوره ماشاءالله تاسو دې ماشومان وګورئ